دا د انسان عقل منی چې ابراهیم علیه السلام اور کې نمرود واچول اوس دغه اور څومره و دغه اور دومره و چې شپږ میاشتې کې تازه شوی و او شپږ میاشتې ورته لرګي راچلولي چې دی څه وخت کې اور ته وغورځولو دا تو تاګر کې یو مرغه دی هغه به په مخوکه کې اوبه راوړی او په دې اور به اچولي چا ورته ویل داسې کې ورته ویل دا اور مړ کوم که دا شپږو میاشتو انګار دی دا په یو ساس کې اوبه مړ کیږي ورته ویل دا ماتم پته ده چې دا دومره عظیم اور چې دی په یو ساس کې نه مړ کیږي خو صرف زه دا کار ځکه کوم چې ابراهیم علیه السلام سره د یارۍ حق ادا شي زما دومره وس دی دغې نه په مخکې مې وس نشته دا چمچورۍ چې دا په دیوالونو ګرځي دی به هغه اور له پوکی ورکولو او تازه کولو بی ابراهیم علیه السلام اور ته وغورځولو ورته مخامخ د نمرود محلو د نمرود لور د محل نه وکته چې وی کته چې دا خو زما پلار ابراهیم علیه السلام په اور کې واچولو دا اور خو گلزار شو خو د ګلونو باغیچه ده قرآن کې راځي کنه چې ور واچولو څه وخت کې دغه وخت کې جبرائیل علیه السلام راغی او ابراهیم علیه السلام ته وایي چې مدد درکمه امداد درکم ابراهیم علیه السلام ورته ویل نه ویل ووایه دغه وخت کې زما هغه ځای ته رسۍ کیږي چې ستا نه کیږي ووایه ورته ویل او جبریله نمرود څوک دی چې ما په اور کې واچوي چې چا چولې ما راته ګوري هغه پوهېږه او امداد یې پوهېږه اچولې چا یم هغه اچولې چې هغه اچولیم هغه پوهېږه او کار یې خو ده ور ټوپ کړي څنګه دی په ټال کېنولو چې ور ټوپ کړي ټال مال نشته ټال نشته زه په خپله ور ټوپ کړم دې ته وایي متوکل علی الله ډاکټر اقبال وایي بے خطر کود پړه آتش نمرود میں عشت عقل تھی محو تماشا لبے بام ابی بے اختیار ہے ور ٹوپ کرو دا نمرود اور تھا عقل لا سوچ کولو چې ٹوپ کم کا ٹوپ نہ کم او عشق ویل نا نمرود سے شہ دے چتا پور کے واچل چې سوک دیا چی آپ پوئے گا کارے پوئے گا اور وہ دنگل عزیزانو دا سے افسانی دی دے وقت کے چھے دے قوم تے خلق وائی او دے قوم تے بیانے پا دے آغا خلق پوئی گی چھے کلب خلق واقعی اللہ والے دی دلی تے یو پادری راغلے ہو پادری راغلے ہو نو اعلان ہو کو چھے دا زما پلاس کی انجیل دے او ستاسو مسلمانانو کتاب چھے دے آغا قرآن دے زه دا انجیل مور تا چوم او قران مور تا واچوي چې کوم سوځي دو هغه به پناه کوي او چې کوم پاتیشیا به پاه کوي ټول دل حیران شاه ولی الله محدث دهلوی رحمت الله علیه تعالی چې صاحب یو پادری راغلی دی او دا خبره په خاو غرازی شاه ولی الله سے برتراغه پادری ته وایي چې څه وی دا انجیل مور تا چو قرآن مور توا چو چې کم په حق یا به بچ شي چې کم په نه حق یا به وسوز هغه ورته دا قرآن او انجیل چې دی په کاغذ لیکلی دی یا به سوزي یا به نسوزي ته عیسائی او زه محمدی ما دلیوالو ته ویل بل کوي اور زه د لاس په لاس نیسو ور ټوپ کو چې کوم په حق ای که محمدی په حق یا به بچ شي صحیح به وسوځي او که صحیح په حق ای محمدی به وسوځي زه ورته ټوپ کوم دلیوال چې په لرګو پسې لاړه پادری وتښتېد تاسو خیال راغی اوس که دې قوم ته ووایې تېرو ورځو کې یو سړی و مارو ورسره لاس کې نیولې و نو دا اجازه خوشته کنه چې مار چیچل نه کوي بیا لړم چیچل نه کوي بیا مال عراقو مام لاس کې واړولو راواړولو درې ځله یا حیو یا قیوم ووی او زما په دې لاسې چوف کړه مار مې ونیو په دې خوله کې مې هم ګوته ورومنډله یو بل بزرګ جمیل راغی
هغه ته وی د مار ول وی وی بیړه دې غر کښه مار څنګه وال ویل زه دې دمو ما ویل دې دمې او کار سمې کې په خدای باور وکړه داسې منډه ونیوه چې په ملت کې رانه خطا شو. تاسو خیال راغی قسم په خدای دې مچۍ مچۍ زه دمو ما تا ته هم چې دا لاس کې واله کدې والا لاس کو د سړي زوی بنې اس تا پا ایمان ہوئے چی دی یو سڑی دمر اعتقاد نہیں دمر دا نمرود لور چی دا پاس نا اوکت ہے چی دا اور خو گلزار شو تا سی چلو را نو محل نرا کوز شو والا رالا نو ابراہیم علیہ السلام نا تپوس کئی چی دا تخو زما پلار اور کی او غرزو لی دا اور در باندی گلزار والی شو ویل ما یو کلیمہ ویلا بس دا اور را باندی گلزار شو. ویل کما کلمه دی ویل ویل ما ویل چه لا اله الا الله ابراهیم خلیل الله وی دی کلمه در باندی اور گلزار کو ویل آو اغی پا مغزه کی وی چه لا اله الا الله ابراهیم خلیل الله او زما پلار پا نا حق دی اغا خدای نده خدای اغا دی چه دی ابراهیم خدای دی دا نمرود لور عزیزانو دا لا اله الا الله غو چې د نمرود غوندې چې د خدایي دعوی کړې وه او پیغمبران یې په اور کې اچولي اور ته ورننوته او په ابراهیم ایمان راوړو ستا او زما لوڼه به داسې وکړي یا زموږ ښځې به داسې وکړي. نو عرض مې دا و عزیزانو چې دا عرش اعتقاد غواړي او ایمان غواړي. یو بزرگ ته یو سړی راغی ورته ویل ما ته داسې وظیفه وښایي چې اوبو د پاسه روان شو. ویل داسې وظیفه ویل ویل ورشه چې سین له ورشي سوچ موچ مه کوه او پې ورګډي شه او زما نامه واله. هغه بزرګ ورته وی ویل ښه چې ورغی چې سین له ورغی او پې ورګډي شه خو چې سین ونیوه او ښکته کولو د پیر نامه تیره شوه ویل یا الله بچ مې کې یا الله بچ مې کې یا الله خو چې یا الله یې کړه اوبو د پاسه روان شو. ښه په اوبو وګرځېدو بزرګ ته بیا راغی څنګه چلو شو هلکه ویل چې زه خو لاړم په اوبو چې ورګډي شوم ستا نوم رانه هېر شو چې اوبو ګیرولم څه وخت کې الله الله مې د خولې نه ووتل. وی بچیا دغه وخت کې ستا زړه کې بل څه وو زما نامه دېړه کې واوې نه وې د ښځې دې واوې چې نه وې د بچو دې واوې چې نه هېڅ نه وو سیوا د الله نه چې په دغه وخت کې دې دریاب کې مې د الله نه سیوا بل څوک بچ کولی نه شي. ویل دا یاد لره په اوبو مغه خلک ګرځېدی شي چې زړه نه هر څه وځي او الله پکې راشي داړه بالکل خالی شي هېڅ پکې نه وي سیوا د الله نه. هغه اوبه خو ګرځېده څه کوې په خدای مې دې قسمي چې ته به وګورې چې د هغه روح به په سدرة المنتهى باندې ناست او د هغه روح به په عرش معلی باندې ناست خو چې ړه د الله کور شي زموږ ړه د الله کور نه ه بله ورځ قربانۍ چې تاسو کوې اول په ایمان ووایې چا د قربانۍ سرمنې دپاره م څه سوچ کولو چا دا سوچ کولو چې دې ملا له خو یې نه وه ولې زه متیازو ته ناست ومه نو دا سومبۍ راته نه وه پاکه کړې ته دغه ورځې باندې مولیانو سره دا ذاتیات شروع یو راته وی ما خو خپل ملا له ور نه کړې بس لاړ شو پروا هم نه کوي مرستا غوندې دله سرمن که دې ملا ته تللی وی د دې ملا نه لوی دله به بل نه وی ښه دی چې دا ستا سرمن ورته لا نړه ناول خو په سرمنې ده بیا صاحب تیکه دلته واچوه تیکه دلته واچوه تیکه دلته واچوه او درې ډېری یو د خپلوانو یو د ځانو یو د غریبانو یو د پلانیانو بیا ماشومان مقرر کړي صاحب پتنس هم ورکړي تیکڼه هم پکې ایښي دا تقسیموه په دې کورونو باندې دا تیکڼه یې ګرځوه. نه په خدای پوهېږئ نه په رسول پوهېږئ نه په قربانۍ پوهېږئ نه په دین پوهېږئ نه په مذهب پوهېږئ. قربانی دی وکړه کدا ټوله غوښه دې ځان له ایساره کړه او ګنډېر کوله دې دوه کالم نو جایز ده ټوله غوښه. قربانی معنی ځان پوهې کې قربانی وی عراقۃ الدم ته
په دغه ورځ وینه تویول دې ته قرباني وایي، غوښو تقسیمولو ته قربانیانې نه وایي. د انسانیت تقاضا بیا دا ده چې چا قرباني نه یې کړي او هغه له دوه دوه درې درې سیره ورکړي چې په مړه خېټه یو دوه دوه درې درې سیره. ما خپل ځاني یو غویا اغستی و په دوه سوه کم یویشت زره روپۍ باندې، دوه سوه کم یویشت زره، هغه اووه نیم منه وختو. کور کې مې وویل چې تیکه و نه ګورم، ګوره دا غریبان دي او دا ښځې دي او ماشومان دي، وړی خدای مهرباني وه چې یو بجه کېده تیکه پاتې نه شو. ګډوره مې اغستی و په پنځه زره روپۍ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره. زه خپل ځاني د ګډ قرباني نه کوم، غوا ما کیسه ونیسه. او ګډوره چې علم نو هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره. عزیزانو، عادت مبارک د رسول الله صلی الله علیه وسلم داو چار کال به قربانی کوله نو د بی بی خدیجه د پاره به هم کوله، ځکه چې هغه سره مینه ډیره، هغه ور سره خواره ډیره کړي. نو چا سره دی چې مینه ډیره ای او هغه د پاره د قربانی وکړه، زه درته د هغې بیان نشم کولی چې به څومره اجر یو څومره به سوال. بیا مالدار سړی بی لکپتی آب چرته زړه غوا کې ایسه ونیس ولا لکه وای چې شرطی پوره شي نو شرطی پوره یعنی به لس ګډانه لالولی شي او هغه به چې دی په غوا کې ایسه ونیس. دا زه چې کوم جومات کې ناست یم نو دینه ګیر چاپیرم داسې دي چې اتیانه لالولی شي، هغې هم چې وګوري نو پیشوګي ګوري. کم یو چې ګوري پیشوګۍ به روان کړي، ځکه دا خو خانان دي که نه، دا ګیر چاپیر خان. دلته یو دی هغه چا ورته نامه واغسته چې پلانیا هغه ټانکو بیوکوفه، بیا دې زما نامه یوازې خان نه واغسته نو مردار به دي کم خان ورسره وایه. نو د خانانو ګډان چې وګوري پیشوګي اخېستي داسې واړه واړه، هغې وجه څه ده؟ خو بس ځان له تیکې میکې وریتولو لالال کړی نو قرباني نه. قرباني هغه ده چې ړدې پې ودردېږي، لکه د ابراهیم علیه السلام زړه دردېدلی او د اسماعیل په مرۍ چاړۍ خو باندې چې ړدې پې ودردېږي. دومره پیسې در نه پلاړې شي چې د ړه کې د درد پیدا شي. آرام کېنی، په دې قربانو جنتونه نشته. دا منځونه خپل وګورئ کاکا، هسې ځانم مستړی کوئ. بس لویه خبره چې دا هغه دادا چې دا ځای د خدای کور شوی نه، زما دې د خدای په ذات قسمی که نه جنت شته نه د خدای دیدار شته نه د رسول الله شفاعت شته، ایس نشته. بس یو زناور او ساروی ونډې خوره او غل کوا او پای ور کوا او سوټی کوا او پچی کوا، یو زناور دا ځای دی چې د الله کور شوی نه تر څو پورې. مولانا روم وایي چې به خدا کسی نه امرا، به خدا کسی نه امرا، بشی گاف جان بیرون کن، به خدا کسی نه امرا، بشگاف جان بیرون کن، که درون خانه تو دیگره چی کار دارد، که درون خانه تو. پا خدای قسم سینه می اوشلوا، زړه می را بهر کا، زړه می سیری کا، دنن پزړه کې می وګورا. اے الله زما زړه خو ستا کور دی، نو ستا په کور کې د بل چا څه کار دی چې دننه راشي؟ چې ړه دي د خدای کور اله به کار کیږي، او چې ړه دي د دنیا کورو، ړه دي د شیطان کورو، ړه دي د ښځې کورو، ړه دي د بچو کورو، ړه کې دي نور خیالاتو، او د خدای کور نو لګیا اوس پته به ولګي په لوی لاور. پوه شوې؟
په لوی لاهور به پته لګي. لوی لاهور دا د ړومبۍ ورځې مازیګرې سړی چې مړ شي او خخې کی کار ټیم یې په هغه په قبر کې زړې مازیګری دغه ته لوی لاهور وایي. دغه لوی لاهور به بیا درته پته ولګي چې کاش چې زما زړه د خدای کور ته به دا ووایې چې خدای ما بیا دنیا ته واستوه چې ته څه وایې زه به هغه کوم. الله به ورته وایي زما یو وعده وه او رښتینې وعده وه وینیسئ. نو عزیزانو الله دې وکړي چې زموږ زړه د خدای کور شي چې څو پورې زموږ زړه د خدای کور شوی نه تر هغې پورې هېڅ نه کوي.